د رمضان په میاش کې د یو اعمالو ډیر زیات اهتمام پکار دی او دغه وون اعمال په رمضان کې ډیر لوی اجر او لوی فضیلت لري. یو په اعمالو کې په بل مسلمان باندې روژه ماته کول دا ډیر لوی اجر لري. حدیث کې راځي عن زید بن خالد الجهني رضی الله تعالی عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم. زید بن خالد الجهني رضی الله تعالی عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی من فطر صائما چاچ په یو روزه دار معنی روزه ماته او اغل روزه ماته ور نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای کان له مثل اجره دې سړی تم دمر اجر ملاو شو سمنه چې دغه روزه دار ته اجر ملاویږي سره د دینه چې دغه روزه دار په اجر کې څه کمې نه راځي هغه تخپل اجر ملاو شو خدا هغه دمر اجر دې ورکون کې روزه ماته ورکون کې تم ملاو شو. یو سړی د رمضان کې روژه نیولې ده او ماښام کې په چا روژه ماته وکړو په یو سړي روژه ماته وکړو نو دا لکه دوه روژې چې نیولې د خپلې روژې اجر هم ورته میلاو شو او د هغه د روژې دومره اجر ورته بل هم میلاو شو. دویم په رمضان په میاشت کې د تهجد اهتمام کول قیام الليل چې ورته وي د شپې راپاڅېدل او تهجد کول. حدیث کې راځي عن ابي هريره رضی الله تعالی عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ابي هريره رضي الله تعالى عنه فرمایي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی من قام رمضان ايمانا واحتسابا څوک چې په رمضان کې قيام الليل وکي په نیت د ثواب مانی نو رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي غفر له ما تقدم من ذنبه الله پاک د درجه ټول مخکني ګناونه معاف کوي په قيام الليل مانی د شپې په تهجد مانی په رمضان کې. دریم په رمضان کې د قرآن تلاوت کول قرآن له وخت ورکول د قرآن درس له وخت ورکول د ډېر زیات اهتمام پکار دی. حدیث کې راځي عن ابن عباس رضی الله تعالی عنه د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه نه روایت دی قال داوی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اجود الناس رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټولو خلکو نه زیات سخی انسانو ډېر سخاوتو په رسول الله صلی الله علیه وسلم کې وكان اجود ما يكون في رمضان او رسول الله صلى الله عليه وسلم په رمضان کې ډیر زیات سخاوت کاوه. د رمضان په میاشت کې هینه يلقاه جبريل کله چې جبريل عليه الصلاه والسلام د خپل راتو او رسول الله صلى الله عليه وسلم هغه ته به د قران درس ورکاو. يلقاه جبريل في كل ليله من رمضان په هر شپه د رمضان کې به جبرئیل علیه الصلاة والسلام د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواله راتو په یدارسه القرآن د قرآن درس به ورکاو قرآن به ورته اړو. پله رسول الله صلی الله علیه وسلم اجود بالخير من الريح المرسله او رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې په خیر باندې د خیر په کارونو باندې ډېر زیات سخاوت کوونکی و. دا غسیلې نه چې راولېږلی شي هوا کله راشي تیز سیلۍ راشي په دې بوټو په دې کاڼو په دې هر څه باندې ورشي هر چا ته ورسیږي د قشان رسول الله صلی الله علیه وسلم د هوا نه هم ډېر زیات سخاوت کوونکی و. دریم په رمضان کې څلورم په رمضان کې د دعا اهتمام ډېر زیات کول پکار دی. حدیث کې راځي چې کله د شپې د اخیرنۍ حصه شروع شي او خاص کر د پېشمنۍ په ټیم کې دعاګانو اهتمام ډېر پکار دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ينزل ربنا تبارک وتعالى كل ليله الى السماء الدنيا هر شپه رب العالمین د نږدې اسمان د دنیا ته راکوزیږي هینا یبقا ثلث الليل الاخر کله چې د شپې د اخرنۍ درېیم حصه پاتې شي دوه درې بجو نه وروسته دوه بجو درې بجو ټیم کې دغه ټیم شروع شي نو الله پاک د اسمان د نږدې اسمان ته راکوز شي او الله پاک فرمایي چې من یدعونی څوک شته دی چې زما نه دعا وغواړي فاستجیب له چې زه له دعا قبوله کړم پخپله الله اعلان کوي من يسألوني فأعطيه سوك داس اشتري چه زمانه چه شه وغاري او زيو لوركم من يستغفروني فأغفر له داس سوك اشتري چه زمانه بخنه وغاري زو تبخنه وكم. سلورم عمل بينزم عمل پا رمضان كي غيبتون فريخو دل دروغ فريخو دل چغلي و تحمتون و غلط فحش خبر فريخو دل ده دير زياد اهتمام بكار. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبي هريرة رضي الله تعالى عنه فرمائي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لي
من لم يدع قول الزور والعمل به سوك چه درو خبر فرين دي پر رمضان کی فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه دا الله رب العالمين دي تر سر ضرورت نشته چه دا بیا خپل ډوډۍ پری دی یو بو پری دی یو سړی دروغ نه فری دی بیا دې دا خوراکم کوي وبم دې سکی طعامم دې خوري کنه څوک چې په رمضان کې دروغ خبرې غلط مجلسونه فری نه دي نو دا الله دې تر سر حاجت نشته چې دا سړی خپل طعام او خپل یو فری دی شپږم نعم بر عمل د چا چې وس کیږي په رمضان کې عمره کول حدیث کی راضی عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی چو عمرہ کول فرمزان کی تعدل حجتا دا دا حج برابر دا او حجتا معی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دسی فرمائی چی فرمزان کی عمرہ کول دا دا غا حج برابر دا چی غا حج زما سر یوزی سوکو کی اوم نمبر عمل پر رمضان کی اعتکاب پا خیر شکو کی اعتکاب کول دا لس ورځې اعتکاب د آخرنۍ عشره چې ورته وایي عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي به رسول الله صلی الله علیه وسلم ان النبی صلی الله علیه وسلم کان یعتکف فی العشر الاواخر من رمضان رسول الله صلی الله علیه وسلم په رمضان په آخرنۍ عشره کې اعتکاب کاوه نو دا و اعمال دې دې زیات اهتمام په دې رمضان په میاشت کې دی رمضان میاشت زموږ نه اسې تیر نه شي دا خپله ډکه کړو په اعمالو باندې او خاص کر بیا دا و اعمال چې موږ وښودل دې ډېر زیات اهتمام په رمضان کې پکې